نه محبوب صاحب شعرو ته راځي چې د دې فتنې د دې عذاب ګوره څه غم پکار ده د دې فتنې د دې عذاب ګوره څه غم پکار ده د دې رقیب خانه خراب ګوره څه غم پکار ده او د مرګ نه پس مونږ سندرو ته بیا نه پرېږدي څوک د مرګ نه پس مونږ سندرو ته بیا نه پرېږدي څوک د ژوند اجره کې د رباب ګوره څه غم پکار ده د مرګ نه پس مونږ سندرو ته بیا نه پرېږدي څوک د ژوند اجره کې د رباب ګوره څه غم پکار ده او نه مونږ پښتانه به داسې ټول عمر جنګونه کوو نه مونږ پښتانه به داسې ټول عمر جنګونه کوو نه د قلم او د کتاب ګوره څه غم پکار ده دا محبوب صاحب دوه درې نور شعرونه دي چې دلته رښتیا ته په رښتیا چې رښتیا نه وایي څوک دلته رښتیا ته په رښتیا چې رښتیا نه وایي څوک ځکه خو تا ته بې وفا نه وایي څوک دلته رښتیا ته په رښتیا چې رښتیا نه وایي څوک ځکه خو تا ته بې وفا نه وایي څوک او زما خطا دغه خطا وه چې خطا شم په تا زما خطا دغه خطا وه چې خطا شم په تا دا ستا خطا ته خو د سره څوک خطا نه وایي زما خطا دغه خطا وه چې خطا شم په تا دا ستا خطا ته خو د سره خطا نه وایي څوک او شعر وپسې چې دلته ټول عمر جهالت په مونږ راج کړی ده دلته ټول عمر جهالت په مونږ راج کړی ده دلته خو ځکه اوس رڼا ته رڼا نه وایي څوک دلته ټول عمر جهالت په مونږ راج کړی ده دلته خو ځکه اوس رڼا ته رڼا نه وایي څوک او شعر وپسې معذرت سره چې هغه د خیر د لګوي په ما فتوی د کفر هغه د خیر د لګوي په ما فتوی د کفر هغه ملا ته خو اوس هسې ملا نه وایي څوک دا نور محبوب صاحب دوه درې شعر دی چې کیسه دا نه وه چې جدا دې کړم او لاړې رانه کیسه دا نه وه چې جدا دې کړم او لاړې رانه خبره دا وه چې رسوا دې کړم او لاړې رانه کیسه دا نه وه چې جدا دې کړم او لاړې رانه خبره دا وه چې رسوا دې کړم او لاړې رانه او اوس د دنیا غمونه خدای شته چې نږدې نه راځي اوس د دنیا غمونه خدای شته چې نږدې نه راځي په داسې غم کې مبتلا دې کړم او لاړې رانه او شعر پکښې چې تا که خندل را پورې دا دومره خبره نه وه تا که خندل را پورې دا دومره خبره نه وه د نورو خلکو د خندا دې کړم او لاړې رانه او کومه خبره کومه کیسه مې چې په خیال او په خاطر کې نه وه کومه کیسه مې چې په خیال او په خاطر کې نه وه هغه کیسه وه په ژړا دې کړم او لاړې رانه کومه کیسه مې چې په خیال او په خاطر کې نه وه هغه کیسه وه په ژړا دې کړم او لاړې رانه او نه اوس د ځان نه د جهان او نه د کور کلی شم نه اوس د ځان نه د جهان او نه د کور کلی شم د ژوند په لاره کې تنها دې کړم او لاړې رانه او کسر شعر ده چې سلیم چې بیا راځي خپل ځای ته خدای د څه کړي دي سلیم چې بیا راځي خپل ځای ته خدای د څه کړي دي قسمت داسې په هوا دې کړم او لاړې رانه سلیم چې بیا راځي خپل ځای ته خدای د څه کړي دي قسمت داسې په هوا دې کړم او لاړې رانه